یو غزل دی چې منظر صاحب زما په ځان هم باور نه و په یار هم یریدم زما په ځان هم باور نه و په یار هم یریدم څوک خبر نشي ورکوټې ریوار هم یریدم خانان خو پرېږده چې خاني کوي په خپله خانۍ زه په جومات کې د ملا په کردار هم یریدم خانان خو پرېږده چې خاني کوي په خپله خانۍ زه په جومات کې د ملا په کردار هم یریدم جنگ د مفادو چا کلی او خار نه کتلو کلی مې هم خطر کې پروت و په خار هم یریدم یاره مننه د خېټې غم و په یو کار مې اسره نه کوله ماحول خراب و د ایمان په قمار هم یریدم ما په خپل زړه کې نظریه د باچا خان ساتله ذهن غلام و نو د خولې په ګفتار هم یریدم اکثر خرڅېږي قافله د رهبرانو په لاس د ژوند سفر کې د کاروان په سالار هم یریدم وخت ډېر خراب و په مخلوق یې اثر هم کړی و قراره زه د خپل غزل په معیار هم یریدم ډېره مننه دا بل غزل دی چې دنګه ځواني تورې زلفان تار په تار حد شوی دی خلک دنګه ځواني تورې زلفان تار په تار حد شوی دی حسن بډیر وي خو د یار په رخسار حد شوی دی یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی ډېره مننه یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی سنگ مرمر لس قسمه کاڼي او رنګینې خازې په هدیره کې خو د خان په مزار حد شوی دی ډېره مننه سنگ مرمر لس قسمه کاڼي او رنګینې خازې په هدیره کې خو د خان په مزار حد شوی دی د الله کار دی کنې څوک ورباندې خره نه ساتي خدا سړی دی اوس په مونږ سردار حد شوی دی ډېره مننه د الله کار دی کنې څوک ورباندې خره نه ساتي خدا سړی دی اوس په مونږ سردار حد شوی دی یوه ریړۍ د کتابونو پکې نه وینمه ګنې بس نور خو په بنګلو او په ښار حد شوی دی انسان یې وساتي بدل کې بیا انسان وساتي انسان بې لوزه دی خو سپی وفادار حد شوی دی چاته یې وویل چې دا خو ډېر ساده هلک و نن ترې خبر شوم چې شاعر شو قرار حد شوی دی